د دین علم دا یو ډېر لوی نعمت دی، دا ډېر عظیم نعمت دی او دا رڼا ده. انسان چې د دنیا کې زندگی تیری که د سره علم نه وي، دته دا پته نه لګي چې زما د ژوند مقصد څه دی، زه چا پیدا کړیم، ولې پیدا کړیم، څنګه زندگی به تیروم. دا هیڅ معلومات دته نه وي، مکمل تیاره کې. خو چې کله د علم حاصل کی، په دین کې پوهه حاصله کی، نو دی رڼا طرف ته راشي، د تیارو نه وځي او رڼا طرف ته راځي. حدیث شریف کې راځي من یرید الله به خیرا یفقهه فی الدین، چې الله جل جلاله چاته د خیر اراده وکړي نو هغه له په دین کې پوهه ورکوي، د دین علم ورته نصیب شي. دا یو ډېر عظیم نعمت دی. الله پاک چې چاته د خیر اراده وکړي نو دله په دین کې پوهه ورکړي. او قرآن عظیم شان کې الله سبحانه وتعالی فرمایي وما یؤت الحکمة فقد اوتی خیرا کثیرا، چاته چې حکمت ملو شو، د دین علم ملو شو، نو دته خیر کثیر ملو شو، ډېر لوی خیر ورته ملو شو. نو دا ډېر عظیم نعمت دی او انسان به د دې کوشش کې څومره چې وس او طاقت کې د دین علم به حاصلې، د هغې کوشش به کوي. ښه علما تکړه علما مستند علماونه به د دین علم حاصلې کوشش به ورپسې کوي، او چې دا چاته حاصل شي نو دا ډېر لوی نعمت دی.